په نامه د هغه رب می ابتدا ده، په نامه د هغه رب می ابتدا ده چې زه د محبت سره آشنا کړم. بیا درود په هغه لوی هسته وایم چې ذکر په یاسین او پتاح کړم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر زیات محترم استاد محترم پروفیسر ډاکټر اباسین یوسفزئی صاحب، استاد محترم جناب عاجز صاحب په سټیج ناستو، ډیر زیات قدرمنو شاعرانو، ډیر زیات محترم حسین احمد صادق صاحب د اسلامي جمعې طلبه ناظمینو کارکنانو امیدوارانو او د اسلامي کالج پوهنتون ګلالي شاګردانو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه ډیرې خبرې نه کوم، استاد محترم به خبرې هم کوي، خو زه د اسپندیار ربانی روډ ډېره مننه کوم، د کاشف ډېره زیاته مننه کوم، دې تر څنګ زه عادل روډ ته هم مبارکباد ورکوم او بلکې زه تقویم ته هم څومره اسلامي جمعې طلبه چې څومره ځوانانو په دې ایکسپو کې کار کړی دی، آی ریلی اپریشیټ دیٹ سټیپ. زه دا ښه خبره ده اسلامي جمعې طلبه په کیمپس کې چې کوم پازیټیوټیز ایکټیویټیز کوي، نو موږ شاعران هم د اسلامي جمعې طلبه دغه ایکټیویټیز په شا باندې ولاړ یو. تاسو امن خوروئ، تاسو مینه خوروئ، نو دا دیس از ا ګوډ سټیپ، آی هایلی اپریشیټ. او بیا که اصل تم نه پرېږدي په دیوال د شپې وروړئ، دا داسې څه خاص خبره نه. زه په خپله اسلامي یعنی ما دا زما لپاره ډېر د فخر خبر ده. استاد محترم پروفیسر اباسین یوسفزئی صاحب ناست دی، دا مشاعره ما لپاره هم ډېر زیات لکه زه لږ اکسایټډ یم. استاد ریټایرډ شو، زه پکې استاد شوم، زاهد پکې سپین ګیری شو، زاهد په دې قومي منزل کې زموږ سره سر سره پیینو، نو زاهد بس 11-12 بجې به سره پاڅېم. زاهد ته مال چیر راوړه، دم او د بکسر جګړه هم کوله، ټوله شپه به کېنولم، شیرونو به مې ورته وي، بیا به راته په ګیلاس کې چیر راوړه، دا ناست دی ریکریشن نه. بیا سر هم لکه موږ به کله کله ناوخته رالو، نو سر خو به ګیټ میټ لګ کړو، نو ظاهر چې زمونږ یارانه پخه وه، نو اکثر موږ په دیوال باندې راوړېدو، اکثر چې سر به بیا په هغې شیشو د غم لګولې، خو لکه د پلانګانو لارې چا بندې کړې، نو که ناوخته په دیوال و. د سر په اجازه باندې یو دوه شیرونه ویم، بیا درې نور شیرونه ویم، بیا درې نظمونه ویم، صحیح ده کنه؟ چې ما هر نغمه واورېده زه هر یو ساس ته ګډ شوم، ما هر نغمه واورېده زه هر یو ساس ته ګډ شوم، نن د مینې په مستۍ کې د اذان اواز ته ګډ شوم، ما هر نغمه واورېده زه هر یو ساس ته ګډ شوم، نن د مینې په مستۍ کې د اذان اواز ته ګډ شوم. ما تګي سترګې دروړې تا سره پرلې مخمورې، ما تګي سترګې دروړې تا سره پرلې مخمورې، تت عین شوم تماشه شوم، دغه راز او نیاز ته ګډ شوم. یو درې شیرونه نور ویم چې رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځلو شوه، رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځلو شوه، ناظم صاحب دغه د کار وجو د کار خبره دوه ځلو شوه، رانه د مینې د اظهار خبره دوه ځلو شوه، دغه د کار وجو د کار خبره دوه ځلو شوه. نیکنام صاحب تشیر علیکم چې په سپینه ګیره یې د اوښکو دوه ډنډونه جوړ شو، په سپینه ګیره یې د اوښکو دوه ډنډونه جوړ شو، دغه سړي ته نن د یار خبره دوه ځلو شوه. سرجی زمانه مخکې د معیار خبره چیرته کېده، زمانه مخکې د معیار خبره چیرته کېده، زمانه وروسته د معیار خبره دوه ځلو شوه. یو درې شیرونه وایم چې مینه صادق، زمانه مخکې د معیار خبره چیرته کېده، زمانه وروسته د معیار خبره دوه ځلو شوه. کمزورې دې پیدا کړم په ګنا دې زورور کړم، کمزورې دې پیدا کړم په ګنا دې زورور کړم، خالقه در نظار شم پر اختیار دې زورور کړم. تا وکتل اسپندیاره، تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله، تا وکتل ته وګوره څه سا په ما کې راغله، تا وخندل ته وخانده خندا دې زورور کړم. تا څه وې ته بیا وې دا زړه مې څه ډاډه شو، تا څه وې ته بیا وې دا زړه مې څه ډاډه شو، ښه و دې وې قربان دې شم وینا دې زورور کړم. د غزل یو څو شعرونه وایم چې کافرې مینې د اقرار د پاره ډیره خوا، کافرې مینې د اقرار د پاره ډیره خوا، د جمې شپه و د دیدار د پاره ډیره خوا، کافرې مینې د اقرار د پاره ډیره خوا، د جمې شپه و د دیدار د پاره ډیره خوا. ما به مې زړه ته بانه وکړه، ما وی بیا به راشي، ما به مې زړه ته بانه وکړه، ما وی بیا به راشي، دغه بانه د انتظار د پاره ډیره خوا. او سر شیر ته متوجه راګرځوم چې هغه نغمه به انتخاب و د وختي رسنو، هغه نغمه به انتخاب و د وختي رسنو، کومه نغمه چې د سرکار د پاره ډیره خوا، من هغه نغمه به انتخاب و د وختي رسنو، کومه نغمه چې د سرکار د پاره ډیره خوا. درمنه تا قیمتي سودا راوړې و جنه خرڅېده، تا قیمتي سودا راوړې و جنه خرڅېده، بیا ارزانه د بازار د پاره ډیره خوا. دانشا وخت ولله په خوله خپسه کې نه ولا،
دانشا وخت ول پخلخه پسکینه ولا غنی سندر د ستار د پاره ډیره خو اما د هرې نشي بیل بیل سرات او ته پما د هرې نشي بیل بیل سرات او ته یو چا ویشل په حرامو کې زکات او ته پما د لوی الله د لوري دغه دوی نامات سر تاسو شیر ډالی شي پما پما د لوی الله د لوري دغه دوی نامات زما په جون کې ستا یادونه لکه شاک او ته پما د لوی الله د لوري دغه دوی نامات زما په جون کې ستا یادونه لکه شاک او ته زما یو درې سيزونه ډیر خوخيږي ډیر خوخيږي زما یو درې سيزونه ډیر خوخيږي ډیر خوخيږي دغه خواګه درانه خوونه ساده او ته ولا ولا ک غم یو کم غم یو کم غم یو کم ولا ک غم یو کم غم یو کم غم یو کم شیخه ک می نصیب شي تور شپه شور حوالات او ته ولا والله کا غم یو کم غم یو کم غم یو کم والله کا غم یو کم غم یو کم غم یو کم کمی نصیب شي تور شپه سوړ حوالات او ته زه حق حیران یم دانش استا باغی فکرونه زه حق حیران یم دانش استا باغی فکرونه دغه زیارت دا تعویزونه مناجات او ته ستا د رحم د باران ګټی ته ناس یم ستا د رحم د باران ګټی ته ناس یم ژوند رتیږي د ارمان ګټی ته ناس یم خ په تبه مې سره زر له خاورو زار کړل خ په تبه مې سره زر له خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټی ته ناس یم سور په ځوان مې د کګو ګوتو نلویږي سور په ځوان مې د کګو ګوتو نلویږي زړه مې پروت دی پسندان ګټی ته ناس یم او یار مننه یار د زلف پولونو رو په رو راسپړي یار د زول پولونو رو په رو راسپړي زه په هوش کې يم حیران ګټی ته ناس یم او د لمدې زول په دماغ باندې خوري کا دا لمدې زول په دماغ باندې خوري کا زه د خواته يم قربان ګټی ته ناس یم من سر دا لمدې زول په دماغ باندې خوري کا زه د خواته يم قربان ګټی ته ناس یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاستی مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دی روغ جماعت کې د جانان ګټه ته ناس یم سپین دانشته می تور دا په دندې کې خو دا شیر د دې مشاعرې منتظمینو ته ډالای سه سپین دانشته می تور دا په دې پویږي زم په پیغام زسن سپین دانشته می تور دا په تندې کې خو ځان ته وای مسلمان ګټه ته ناس یم یو نه سمېما ساسو خامہ پوری سے زو چې کله ویسوي هم دا غویم د مزه یې نه زمم بیا بسن جیدم صحیح ده ویم ویم سپر یو درې نظمونه په خپل خو خو واړه واړه یو درې واړه واړه نظمونه په خپل خو خو بیا ساسو خو نوی ویم ستانا زار شم خالقا ستانا زار شم خالقا پا تخلیق دی مخلوق ویاری خود احسن تقویم دی بلها بلشان را تخکاری ریختیا بلشان را تخکاری ولا بلشان را تخکاری ستانا زار شم خالقا پا تخلیق دی مخلوق ویاری خود احسن تقویم دی بلها بلشان را تخکاری ریختیا بلشان را تخکاری ولا بل شان را تخکاری په وړه وړه خبره د تقویم کرخی ورانی کی دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډیر زر رنگ بدل کی چې انسان په دا شکی شي چې د نور ماننه دا ده دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډیر زر رنگ بدل کی چې انسان په دا شکی شي چې د نور ماننه دا د محبت رنزور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خواهش شو به حرمت چې په مصر کې نیلام شو من محبت رنزور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خواهش شو به حرمت چې په مصر کې نیلام شو د خار خزو ګوتې پریکړې ستا د شان کوڅې گوادی خو خواهش دی زندانی کو د تومت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي د خار خزو ګوتې پریکړې ستا د شان کوڅې گوادی خو خواهش دی زندانی کو د تومت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي ډوبه ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چانی ازبین دی زه د ذات د حد نه لرې ستا د خیال غیږه کې پروت یم څاڅکې څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول کړه مخامخ پکې تخکارې
تپا ما باندې پوهیږي جزات تا ځان درسپارم جزات تا ځان درسپارم یو نظم بلوي ماوي ماوي المر می په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غرمه د بیتیغه سورې کړې او د سین سینې می ساسه رسیرلې ماوي المر می په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غرمه د بیتیغه سورې کړې او د سین سینې می ساسه رسیرلې تاویل څنګه ما ویل یار اجازه را سره د جادوګری مزه پوه په منتریم تاوی او الله سید یار دا خو در سمن ما وی مرګ جون لدا خدا ماده توانایی د غرنا او داس ایست پس لاړم تاویل چاوی ما ویل پوه تاویل نمړ چټیات ودا الله قدر سمن ما وی مرګ جون لدا خدا ماده توانایی د غرنا او داس ایست پس لاړم تاویل چاوی ما ویل پوه تاویل نمړ چټیات ودا الله قدر سمن ما وی خغول سئشوا ما وی خغول سئشوا تدی یخ سوری تکین د چنار د ونی لاندې د جانان د زلف تار کی دردانه قطار قطار ک سجا دو منتر پکار کا مر براول په لاسو کی اور ب پوری په وبو کی دغه غر باندې چوپ وک نو سپوګ مې په پسلګو کی دغه غر باندې چوپ وک نو سپوګ مې په پسلګو کی زب لاړ سم مدرسې ته د پوهانو جمګټی ته د حکمت د کتابونو د قدرت ل آیاتونو بس پوه رڼا راوړم د دې پوهې په رڼا کې به دې بر آسمان ته ګورم د مخلوق نه تر خالقه بس لاره را پیدا کم دغه لاره به رڼا کم د تیری خدا به واکم د ژوند شپې به پی سبا یو نظم بلیم شي د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو د حکمت ډکه خبره د صاحب دا منم خو دومره ګرانه جناب چیز سر مې په اخلاص نه شو د حکمت ډکه خبره د صاحب دامه نم خو دومره ګرانه ده جناب چې